غټ غلطیان چې څوک کرپټو مارکیټ کې کوي او هغه د لاسه پیسې بیني. کله چې نوي ټریډران راځي د دې د وجه پیسې نه بایلي چې مارکیټ ډېر جګ او ټیټ کېږي. د دې د وجه پیسې ګټي چې ټولې دنیا وخوړه او زه پاتې شولم. دې ته په انګلیش کې شارټ کې وایي فومو او خپله ورډ ده فیر آف میسنګ آوټ. سر زه پاتې شوم نور ټوله دنیا ورسېدله. د دې د وجې هغه پیسې ګټي. یعنې څنګه چې کله یو ټیکنالوژي یو کوین هغه په پمپینګ کې شي چې دا جګ روان اوسي زیاتره داسې خلکو کړي دي او څوک چې نوي دي هغه په دې باندې ډېر ښه رینیټ کولی شي چې حالاله دا جګېږي ټوله ګټه وکړل زه پاتې شم دلته یې واخلي. چې دا واخیستو هغه په داسې حالت کې رسېدلی اوسي چې نور هغه نه جګېږي نه. نو هغه لاندې راشي هغه کوم چا چې ګټلې ولې هغوی خپله پیسې وباسي ترې چې کوم دې وخت کې اخیستې چې ټوله وګټل او زه پاتې شولم هغه تاوان وکړي. دې ته وایي فیر آف میسنګ آوټ. د دې د وجې هغوی پیسې بیني. چې کوم نوي ټریډران یې یو خبره باید ذهن کې وساتئ چې کرپټو د احساساتو کار نه دا د صبر مارکیټ دی چې څونه ته صبر ولري چې هغه څومره هم کوین ختلی ویسي بیرته راځي لاندې بیرته ته لاندې کې رانیولی شي دوباره تللی شي. نو ضرور نه دی چې هر یو کوین چې هغه کوم جګ تللی وسي ته هر یو کې باید فایده ورکړي. نو نیکسټ ټایم چې کله هم تا یو کوین وکاتو چې پمپ کې ده یا صبر وکړه چې هغه بیرته لاندې راشي واخله یا یې اګنور کړه. داسې نور کوینونه هم دي چې هر یو په خپل وخت کې پمپ کوي. که چیرې ته د فومو حالت نه تېر شوی اوسې نو ویډیو لایک شیر او اکاونټ فالو کړه. کرپټو ته د قمار په سترګه کتل او د قمار په شکل استفاده کول بند کړئ. کرپټو قمار نه ده غیر د دې چې څه د قمار په شکل هغه نه استفاده وکړي. څنګه د قمار په شکل خلک پیسې اچوي انویسټمنټ کوي په یو کوین کې په یو ټیکنالوژي کې بغیر د کوم ریسرچ. دا یو قمار ده چې ته هغه کوین نه پوهېږې هغه ټیکنالوژي هغه پروجیکټ نه پوهېږې چې په کوم شکل روان ده او څه رقم ته روان ده ته هغه کې انویسټمنټ کوي. دا قمار ده. ته سوشل میډیا کې انفلوئنسر فالو کوي هغه یو کوین باره کې هر وخت معلومات ورکوي چې راشئ دا واخلئ راشئ دا واخلئ راشئ دا واخلئ او ته دغه انفلوئنسر په خوله باندې ځې دا اخلي نه پوهېږې بیا هم چې پروجیکټ شي باره کې دا قمار ده. بعضې خلک زه وینم چې یو کوین کې پیسې واچوي ګورو چې هر څنګه شو قمار ده. ریسک مینجمنټ نه کوي یو چیز کې ته ریسرچ کوي څه ناڅه مګر ټولې پیسې دې پکې ور وایي که لاړو که لاندې راغی بس یو د وهم او خلاص قمار ده. دقیقا یو سوال درنه کوم آیا ته د میاشتې چې کوم معاش لرې هغې کې د کور کرایه د راځي هغه کې د بیډ پل د راځي هغه کې خوراک د راځي او دا ټولې پیسې ته آیا په قمارخانه کې په یو ډول وهې چې زه دغه په قمار کې وهو چې هر څنګه شول نه یې وهې هغه تا په زحمت راویستي دي او په صحیح طریقه استفاده کوي. دا هم دقسې په زحمت دا پیسې تا ته خپلې بګیرې کړي دي هغه په صحیح طریقې سره کرپټو کې په ریسرچ سره او ډېر احتیاط سره انویسټ کا قمار مه وهه. دا ویډیو لایک او اګري په کامنټ کې ولیکه که چیرې تاسو هم فکر کوئ چې کرپټو یو سکل د مهارت ده کار کول پکې قمار نه ده. آیا کرپټو مارکیټ 100x فایدې پسې ګرځي؟ یقین سره وایم 100% تاوان کوي. ته نوي ټریډران څه کوي مون شارټ کوینز پسې ګرځي صبر کوي میم کوینز پسې ګرځي چې کوم یوې 100x فایده د تور کولی شي یا فیک هایپ پسې ګرځي. فیک هایپ مطلب داسې کوینز دي چې یو دم هغه جګېږي او یو دم راټیټېږي دغه جګېدو کې دا خپل فایده ګوري. دې کې کمیونټیز دي د ویلز کو نوم چې هغوی یو دم یو کوین کې همدومره زیات انویسټمنټ کوي مطلب ته یو کوین د 0.1 هغوی پکې خپل ټول فرینډز ته وایي خپله کمیونټي وایي چې دې کې انویسټمنټ وښیي دې کې پیسې واچوي دا لاړ شي 0.1 نه $10 پورې. نور خلک چې وګوري چې دا کوین په منډه ده دوی هم پکې پیسې واچوي هغه $10 نه لاړ شي $10 ته. نو هغه $10 والا پورې خلکو چې راوړی وو هغوی څونه فایده کړی چې ټوله پیسې خپل ته نه وباسي یو د لاندې راشي نو ټول تاوان دغه پسې ګرځي هغوی. مګر چې څوک خوی دی ایکسپرټ دی هغه څه کوي هغوی یو سټراټیجي باندې راځي ریل سټراټیجي باندې هغوی خپل زیاتر فیصدي کیپیټل خپل په سیف پروجیکټس کې انویسټ کوي. مثلا بیټ کوین شو ایتیریم شو سولانا شو 80 نه تر 80% پورې دوی کې انویسټ کوي 0 نه تر 40% پورې چې نور پاتې کېږي هغې باندې په آلټ کوینز کې دوی لوبې کوي مطلب خرید و فروخت چې کوم هغوی خپل پیټرن پیدا کړی اوسي. نو دا ځکه شریکوم که نوی ټریډر اوسئ چې دغه فکر نه ځان وباسئ او دغه تاوانونه ته ونه کړئ. یو بل کار هم درسره کولی شم اکاونټ فالو که او سیف پوینټ کامنټ کې ولیکه زه به دا ته 15 داسې کوینونه نوم درته ولیږم
چې هغه سیف دی، ته نوی ټریډر اوسې، هغه کې ته کولی شې خپل زده کړه وکړې او ته پکې ډېر تاوان ونه کړې. اکثر خلک کرپټو له ډېر زر لاس ومینځي او زړه مات شي پرېږدي. دې نه مخکې چې هغوی په فایدې حالت ته ورسېږي پرېږدي، ولې چې هغوی د مارکیټ کرش د وجې تاوان کړی اوسي. یو کرپټو سایکل مطلب چې کوم ډمپ یا بیرته پمپ هغه حالت ته رسېږي کلونه نیسي، نه هفتې. اوس چې څوک صبر لري او کرپټو ټریډینګ ته په سیریس حالت کې راځي، هغه د مارکیټ بیرش مارکیټ مطلب چې کله مارکیټ په لاندې حالت کې روان اوسي، هغه نه زده کړه کوي د مارکیټ جګېدو دپاره ځان تیاروي. کوم کوینز چې سټډي کوي، ریسرچ یې پې کړی، پوهېږي چې کوم بلش مارکیټ را روان ده، هغه کې دوی ښه پرفارم کولی شي، هغه کې انویسټمنټ کوي. نو لاست سایکل نه دې سایکل پورې خلکو په لکهاو ډالرې جوړې کړي دي، صرف دې نه چې هغوی صبر درلودو. هغوی چې کله مارکیټ لاندې روان و، زده کړه پکې کوله، پریکټس یې پکې کوه لږ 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 لږ، او خپل دغه ټریډینګ سټراتیجیان یې پې پخونې چې کله مارکیټ کو جګېدو شو، بس د خپل انویسټمنټ او اخله چې کله وړوکې ډم پور خرڅوئ، بیرته چې هایپ و اخلئ، ځان پوه کړئ او ځان یې رسولی. ویډیو لایک کا، اکاونټ فالو کړه که چیرې ته هم په دې فکر یې چې کرپټو د یو اوږدمهاله سرمایه ګذاري ده، نه لنډمهاله. هرې خواته کرپټو انفارمیشن شته ده. دغه پرابلم هم ده چې هرې خواته ډېر زیات معلومات ده. یوټیوب ته ځې، د 10 ایکسپرټسو ویډیوګانې ګورې، مختلفې ویډیوګانې، تا سره 10 مختلف آیډیاګانې دي او ته سټک پاتې بند پاتې چې زه کومې لارې باندې لاړ شم. دې ته یوټیوب ټریپ وایي. اکثر خلک یوټیوب کې معلومات دپاره لاړ شي، معلومات اخلي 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 او ځای په ځای نور پاتې، مخکې کار نه شي کولی. مشوره مې درته دا ده، یو پلیټفارم انتخاب کړه چې هر یو اوسي د کرپټو مارکیټ خیم ایکسچینج کې یا هر یو کې چې کار کوي. یو منټور انتخاب کړه، یو استاد، او یو سټریټیجي انتخاب کړه چې په همغه سټریټیجي باندې ته مخکې لاړ شې. نو زده کړه، عمل پې وکړه او هغه باندې خپل ځان ایکسپرټ کړه. کله هم داسې شوی ده چې کوین دې اخیستی اوسي او هغه دفتن کم شوی اوسي او تاوان دې کړی اوسي. اکثر خلکو کلونه نه هغې کې اوس هم ساتلي دي. نو ته ومنه دا چې ته ټریپ شوی ونې، دې ته وایي پمپ ټریپ. اکثر خلک ورته پمپ اینډ ډمپ وایي، دا نوم زیات مشهوره ده. هغه کېږي څنګه، اول په دې باندې ځان باید پوه کړي. یو هایپ جوړ شي، هایپ مطلب یو غوغا خپره شي د یو کوین باره کې چې دا کوین نور الوزي $10 ته رسېږي او قیمت به یې مثلا 0.2 0.3. دا نیوز خپرېږي خپره یې څوک، داسې یو کمیونټي دی، یو ګروپ هم داسې ناست اوسي، هغوی سره ښې ډېرې پیسې دي او ښه یو کمیونټي لري، 15,000 10,000 1,00,000 2,00,000 پورې خلک هم شته دي، هغوی ټولې پیسې لري. هغوی ته وایي چې دغه کوین کې انویسټمنټ وکړئ. نو دې کوین کې چې انویسټمنټ وکړو، د هغه پرایس کو جګېدو یي چې لږ زره جګېدو که شي، دا سوشل میډیا کې خبره خپره کړي چې دا روانېږي 13 ته، مثلا 0.1 نه هغه به 1 ته راغلی اوسي، یا 2 ته یا 3 ته به راغلی اوسي، $3 ته. سوشل میډیا کې نیوز خپور کړي، هغه به تر $10 پورې رسېدلی اوسي. هغه نیوز او دا کوم چې ریل ریزلټ تاسو ته ښیي، دا معلومیږي چې والا دا شی په جګېدو روان دی او دا نیوز هم رښتیا د 13 ته رسېږي. ټول چې کوم خلک په دې ګروپ کې نه یې، په دې کمیونټي کې نه یې، هغه ټول انویسټمنټ پکې شروع کړي، پیسې واچوي، هغه پرایس ښه جګ شي. هلته کمیونټي کې هغوی سګنل ورکړي چې بس خرڅ کړئ خپل هر څه، هغه ټول خرڅ کړي او لاندې راشي او څو خلکو چې لیټ انویسټمنټ پکې کړی ده، کوم چې دا ګروپ کې نه ول، د کمیونټي کې نه ول، هغوی ټول تاوان کړي. دې باندې ځان پوه کړه او دا ویډیو فالو کړه، دې نه مخکې چې کوم بل د شیبا کوین غوندې پمپ ټریپ کې ته ګرفتار شې. چا هم چې درته کرپټو زده کړې، دا خبرې به درته نه یې کړي، او خپله به کیدای شي دا مسټیکس کوي، دا غلطیانې کوي. که چیرې کرپټو ایکسچینج کې ټریډینګ کوي او پیسې د هم په ایکسچینج کې ساتئ، نو دا خبرې باید واورئ چې هغه ایکسچینج هیک کېدلی هم شي، هغه ایکسچینج فریز کېدلی هم شي، هغه ایکسچینج کرش کېدلی هم شي. ولو کې هر یو ایکسچینج اوسي، که تاسو هسټري ته لاړ شئ، داسې ډېر ایکسچینجز دي چې هغه هیک شوي دي، داسې ایکسچینجز دي د منځه تللي دي، هغه خلکو خپلې پیسې پکې سوځولې دي. سیف لاره یې شی ده چې ته کله هم پیسې انویسټ کړې ایکسچینج کې، هغه راوباسې، په والټ کې خپل وساته، مثلا ټرسټ والټ کې وساته، داسې بل والټ کې وساته چې پیسې دې سیف اوسي، او د هغې یو برخه په ایکسچینج کې خپل ټرانسفر کوه، هغه باندې ټریډینګ کوه، فایده چې کوم اخلې ته نه، هغه فایده دې بیرته خپل والټ ته ورسوه. نو دې حالت کې که چیرې هغه ایکسچینج هیک هم شي، که چیرې هغه کرش هم شي، که چیرې هغه فریز هم شي، تا پیسې ستا په والټ کې سیف دي. ایکسچینج ته چې کوم خطر ځي، هغه تا پیسو سره کار نه لري. نو امید لرم پوه شوي اوسئ. داسې نور ویډیوګانو دپاره اکاونټ فالو کړه در سره، ویډیو هم لایک کړه او شیر یې کړه چې نورو خلکو ته هم ورسېږي، کوم هم خلک چې داسې تاوانونو سره کیدای شي مخامخ واوسي، بد شي ته نه.